دریم سپارہ 15 نمبر رکوع سورہ آل عمران 9 نمبر رکوع. دریم سپارہ 15 نمبر رکوع سورہ آل عمران 9 نمبر رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اے محبوب تو فرمایا اہل الکتاب اے کتابیان تعالی و راشی الى کلمت اویدا سے خبرت سواء بیننا و بینکم چه زمونگا استاسو ترمینز برابر ادا اللہ نعبد ادا چه مونگ با عبادت نکو الا اللہ ای غیر اللہ اللہ نا علاوہ ولا نشرک به شیئا مونگ با پد سرسوک شرک نگرزو ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او مونگ با نگرزو بعض زمونگ لباز نا خدایان اللہ نا علاوہ فإن تولوا پس کچیر دوی مخو گردوی فقولوا اشهدوا بیاورتو تاسو گواشی بأننا مسلمون بے شک من مسلمان یا اہل الکتاب اہل کتاب لما تحاجون فی ابراہیم تاسو ولی جھگڑا کوئی ابراہیم پا بابت کے وما انزلت التورات والانجیل او ندی نازل شوی تورات و انجیل الا من بعده مگر دا ابراہیم نرستو افلا تاخرون آیا تاسو عقل ندرے ہا انتم ہا اولائے آیا تاسو اغا خلق ہا ججتم چه تاسو جھگڑا کوي فيما پاغسکه لکم به علم چه کم شستاسو ته علم دی فلما تحاجون بیا تاسو ول دلیل ګرځوي فيما پاغسکه ليس لكم به علم چه کم شیز متعلق تاسو ته علم نشته په دې سره والله يعلم الله علم لري وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا نو إبراهيم يهودي أو نو إبراهيم نصراني ولكن كان حنيفا مسلما لكن دايو هر باطل نپاک بر باطل نجدا مسلمان وما كان من المشركين او داينو المشركان إن أولى الناس بإبراهيم بشكل وارو نزدي فخلقو کی ابراہیم تعالی الذین خلق اتبعوا چادر تابعداری وکړه وهذا النبي او دا نبی یعنی محمد رسول الله والذین آمنوا او خلق سره ایمان والذی والله ولي المؤمنین الله والد ایمان والده ود طائفه من اهل الكتاب وخوی او جماعت د اهل کتاب لو یضلونکم کچرت کوشش کوي دوی چرته تاسو گمراه کی وما یضلون او دینو گمراه کوي الا انفسهم مگر ځانونه خپل وما یشورون لیکن دوی په نه لري یا اهل الكتاب اهل کتاب لما تکفرون بآیات الله ولتاسو الله آیاتونه انکار کوي ول الله آیاتونه سره کفر کوي وانتم تشهدون او تاسو په خپل باندې گواهی یا اهل الكتاب اهل کتاب لما تلبسون الحق بالباطل ولتاسو بدلوي حق په باطل سره وتکتمون الحق او حال دا چې تاسو حق پټوي وانتم تعلمون په داسې حال کې چې تاسو خبر یې